نو دا نه مې ما دا خو ته نه راځي دا پاره مور ته وې 1000 روپیه خو دې دې کیږي په 5000 روپیه زبر نظر روپیه لم مور ته دا خبره شي دا وین دا راک په دې سودا ورو به وره دا له په یونټ ته پاره مرا کړ 13000 روپیه ما ته له در دا 13 والا سچ دې سودا ورو دې هر سر ورو دې دا نه وین نو او یونټ پس دا غري سونه مړ گزارا کېدو کور سره اوریجنل ډرا والا او اے بیگ ډکنو لکه صحیح اوریجنل لا والا صحیح ده او چې دلته کې ولې پټ کو نو بیا ولا نو دا ته ما 6.0 ورنه ته یو ډاونلوډ کنه 6.0 اپیکس لانچر دا ډاونلوډ او ولار شکنه نه وخت کې زما بځای 1000 ری دلار شاروڑا ما کس پتہ مکڑی دی اب بیا وہ کیا دس یہ کہ امام تے کلم راو پتہ واری کس پتہ دلار سم دور پلا خبرو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگال ہن سنگال لے خیر خیریت تے وعلیکم السلام Then I step up so much. Now some the zaur roar de. Now the zaur roar de. Sana was not a
دا ولا تاونه دې خاطر دې افتار کبرونو سره پاتا.